السلام عليكم. وعليكم السلام. ولي جاري يا ري اول تفكر سارة سيستك ولا ما شامر من هو ولي ولي هو ولي اول جارة قمت رزي ولا ران لا سنة انا فس ركيجي بس داغ مسألة دا و لنو كروز مسألة دا و اوه زمانم چي دي بانك فغم لړلې صاحب دي چیش فغم لړلې صاحب اوسې کور چې ستای نه اچته زه د ستې دا واخه ستا د پاره اسد مېندې دونه زبردست ریزلټ دی دونه زبردست ریزلټ دی که د ورندار نسبې خوشي هغه ورځ ور ما ور ولا ما دی وې ورندار ورته دا درا سمه ده دا چیرې پیدا کوي سم نوره پریټرس ورجونی سه وځه وابر اسد مهندی د لاسو او د ویختو د پاره خالص مهندی د هر قسم مضر کیمیکلز نه پاکه مهندی کتا سو چرتا مختلف مهندیان استعمالولو سره خپل لاس او خاص کر ویخته خراب کړی وی نو استعمال کړي اسد مهندی اسد مهندی درکوي ستاسو لاسو او ویختو لا داسې خوله والے چې هر څوک شي تاسو ته ګوته پخله 100% قدرتی مهندی اسد مهندی طریقې استعمال اسد مهندی د لګولو نه یو ګنټه مخکې تیار کړي پتا اسد منیاری اینڈ جنرل سٹور دورانی مارکیټ چمن روډ سرانان موبایل نمبر 0301-37-5020 او بل نمبر دے 0313-81-20-288